کیسه د ورلد وار 2 کوم ځکه چې بنجامین نومي وسړی جاپاني فوج نه تختیږي او ځنګل کې یو کور وي هلته کې راشي. په دغه کور کې موجوده سړی نه مدد غواړي او هغه دې پسې شاته جاپاني فوجي هم وګوري چې را روان وي. بنجامین زندگی بچکولو لپاره دا سړی دې ته اجازه ورکړي او دا له کور دننه راشي. خو دغه جاپانیان فوجیان هم دې پسې شاته راشي او کله چې دې نه تپوس وکړي له هغه سړي باره کې نو دغه فیملي دې ته انکار وکړي چې موږ څوک هم نه دی کتلی. خو د فوجیانو په دې باندې شک وي او بیا هغوی غواړي چې له کور ته لشي والي خو په دغه کور کې دوی هېڅ څوک هم را پیدا نه کړي. هغې نه پس دا فوجیان دغه کور نه لاړ شي او لږ ساعت پس بنجامین د یو صوفي لاندې بهر ته روځي. بنجامین دغه فیملي ته کیسه کوي چې اصل کې زه یو ساینټسټ یم او ما به جاپانیانو لپاره کار کولو. خو یوه ورځ ماته د جاپان یو خطرناک هتیار باره کې پته ولګېده او هغوی غوښتو چې دغه هتیار دوی په جنګ کې استعمال کړي او بیا ما غوښتو چې دغه خبره ټوله دنیا ته ورښکاره کړمه. دغه دوران کې د بنجامین په لاس کې موږ یو کتاب ګورو او د دغه کتاب باره کې چې څه خبره ونه کړي او بیا دې ریکویسټ دغه فیملي ته وکړي چې زه یو څو ورځې دلته کې اوسېدل غواړم او دا فیملي ورسره ومني او لږ ورځې پس دغه جاپاني فوجیان یو ځل بیا د دې له کور ته لاشي اخیستلو لپاره راشي. دا سړی خپلې ښځې ته وایي چې منډه کړه بنجامین په کور کې پټ کړه. دغه جنرال راشي او دې سړي سره په خبرو شي او ورته وایي چې ما یو عام سړی مه ګڼه. زه چې خلکو سره خبرې کوم په دغه دوران کې ما ته پته ولګي چې دغه کس رښتیا وایي او که دروغ. ظاهره ده دغه کرنل غواړي چې دا فیملي ویریږي او بیا دا فیملي ډېرې زیاته یېرېدلې هم وي. دغه جنرال بیا دې سره یو ګیم کوي او ورسره څه کارټونه روکاږي او دغې جنۍ ته وایي چې دغه ګیم په دوران کې ډېر زیات خلکه ویریږي او هغه ماته رښتیا حل ووایي. دا خلکو ته پته هم وایي چې موږ دروغ وو خو بیا هم هغې خپل دروغ پټولو لپاره ډېر زیات دروغ وایي. کرنل ورته ووایي چې ما ته دغه ټوله خبره رښتیا وکړي خو په دغه فیملي کې څوک هم نه غواړي چې رښتیا حل دې ته ووایي. کرنل چې کله دلته روان وي نو بره له چت نه څه اواز راشي او دغه ځای کې خو دغه سړی پټ وي. د بنجامین په خپې سره یوه شیشه لګېدلې وي او کله چې دغه شیشه لاندې لړه کېږي دا یې ونیسي خو بیا هم دغه کرنل دلته کې اواز اورېدلی وي. خو کرنل تومانچه راوکاږي او هلته کې یو ډز وکړي او بنجامین په سینه باندې ولګي او هغې نه پس یو بل ډز هم وکړي او هغه هلته کې مړ شي او دې سره دغه فیملی دغه دروغ دا ونیسي او کرنل په غوسه کې راشي او بیا غواړي چې دغه فیملي ښځه او خاوند هم دلته کې ولي او هغه دواړه دلته کې مړه کړي او غواړي چې دغه سړي لور هم مړه کړي خو کله چې هغه بس ورشي دا جنۍ دلته نه بهر وتښتېږي. کرنل په دې باندې یو ډز وکړي او دا جنۍ یو ډز هم ولګي خو هغه زخمي وي او بیا هم مسلسل منډې وخي. ځان بچولو لپاره د کلونی دکان ته راشي دلته کې یو بوډا سړی وي د دې مدد وکړي دغه جنۍ دلته کې پټوي او د دې جنۍ په لاس کې هغه کتاب وي کوم چې د بنجامین ورکړی وي او ورته ویلي وي چې کله هم دغه کتاب جاپانیانو فوجیانو ته ورنه کړي او دا خبره دې بوډا سړي ته هم وکړي او دغه دوران کې دا جنۍ دلته کې مړه شي. د دې مرګ نه پس دا بوډا سړی ډېر زیات خفه شي. بهر ته جنرال هم راغلی وي او هغه یو اعلان وکړي چې چا هم د یو زخمي جنۍ مدد وکړو نو موږ به هغه کس باندې رحم نه کوو او هغه به مړ کوو. په دغه خبرې سره دا بوډا سړی ډېر زیات ویریږي او بیا دا شاته راشي او له هغه جنۍ لاش په یو ځمکه کې شپه په شپه باندې ښخ کړي. بیا موږ هغه بوډا سړی په دوکان کې ګورو چې ګوډیانو سره خبرې کوي. دا ټول ګوډیانې په خپل لاسونو باندې جوړوي او خپل بچو په شانتي ساتي. په دغه دوکان کې موږ ابي نومه یو جنۍ هم ګورو چې هغه دې سره کار کوي خو د جنګ په وجه باندې دلته کې څوک راځي هم نه او د تېرو څو میاشتو نه دې ته خپله تنخواه هم نه مېله شوې او دا د جنۍ دې ته وایي چې زه اوس دغه کار پرېږدمه. دا بوډا سړی دې جنۍ سره لکه لوډیانو په شانتي مینه کوي او ورته وایي چې دغه کار مه پرېږده او جاري وساته. د شپې په وخت باندې دا بوډا سړی هغه کتاب راخلي کوم چې له بنجامین وي او دې ته یې ورکړی وي. دا سړی پکې له بمونو جوړولو څه فارموله نه ګوري بلکې چې هغې کې جادویي الفاظونه لیکلی شوي وي. بل خوا ته کرنل ته خپل فوجیان راځي او ورته وایي چې هغه جنۍ موږ چېرته کې هم را پیدا نه کړه او داسې معلومېږي چې هغه به مړه شوې وي خو دغه جنرال ورته وایي چې نه په هر صورت باندې ما ته هغه جنۍ ژوندی یا مړه پکار ده او دې لپاره ټولو کورونو تالاشیانې تاسو چالو کوئ. بوډا سړی په دغه کتاب کې داسې جادوګري ګوري کوم ځای کې چې دا یو بېجانه شي کې جان اچولی شي یعنې هغه سړی را پیدا کولی شي. دا بوډا بیا په یو ګوډۍ باندې جادوګري کوي چې هغه ګوډۍ راپاسي او دغه شانتي هغه ګوډۍ کې ساه هم راشي. په سبا باندې دا بوډا هغه جنۍ ته دغه کیسه هم کوي چې بېګا ما یو ګوډۍ را ژوندی کړه. دا جنۍ څه فکر کوي چې دغه بوډا بېګا ډېر زیات شراب څښلی دي او دا هسې فضول لګیا دی.
یو ځل بیا موږ هغه کرنل ګورو چې فوجیان ورته راشي او ورته وایي چې هغه جنۍ اوسه پورې تر ننه پیدا شوې په کوم چې دغه کرنل ډېر زیات غوسه شي او بیا یو فیصله کوي چې زه به په یو بله طریقه باندې دغه جنۍ را پیدا کوم دا په کلي کې اعلان وکړي چې چا هم دغه جنۍ را پیدا کړه زه به هغې ته $100 انعام ورکوم بل سین کې موږ هغه ایبیګل جنۍ ګورو چې ناسته وي او له هغې په مخامخ باندې هغه ګوډۍ راپاڅېږي کومه چې بېګا دې بوډا سړي را ژوندی کړي وي دا ګوډۍ په دې باندې په یو پنسل باندې حمله کوي خو په دغه دوران کې هغه بوډا سړی راشي او دا ګوډۍ هم هلته کې وګوري دا بوډا چې څه هم دې ګوډۍ ته وي هره خبره دا ګوډۍ له هغې مني او دغه شانتي ایبیګل ته پته ولګي چې بېګا کومه کیسه چې ما ته دې بوډا کړې وه هغه رښتیا ده بوډا سړی ایبیګل د دغه ټوله کیسه وکړي چې دغه کتاب ما ته له هغه جنۍ نه میلاو شوی دی چا پسې چې جاپاني فوجي ګرځېږي خو دا خبره ورته ونه کړي چې هغه جنۍ اوس مړه شوې ده او هغه ما یو ځای کې خاښه کړې ده ایبیګل ورته وویل چې دا خبره خو صحیح ده خو آخر دغه ګوډۍ په ما باندې ولې حمله وکړه او زه یې ولې مړه کولمه بوډا سړی ورته وویل چې کیدای شي چې دغه ګوډۍ زما په جذباتو باندې کار کوي بېګا چې کله تا کار پرې اغوستو نو ما ته ډېره زیاته غوسه په تا باندې راغله او بیا دغه ګوډۍ په تا باندې هم حمله وکړه ایبیګل ډېره زیاته ویرېږي او اوس فیصله وکړي چې په هر صورت باندې به زه دغه کار پرېږدم په دغه فیصلې باندې دا بوډا سړی هم ډېر زیات خفه شي خو دې ته پته ولګي چې ما څه خو جادویي کتاب دی او زه به نورې ګوډیانې را ژوندی کړم او ما ته خو د انسانانو ضرورت نشته او دغه شانې دا نورې هم دوه ګوډیانو کې ساه واچي او هغې خپلې ملګري کړي دلته کې کرنل ته یو خبره میلاو شي چې یو ایبیګلې نومي جنۍ تیاره ده چې دغه خبر تاته ضرور رسي او له پیسو په بدلې معنی دغه ټول انفارمیشن تاله درکولو ته تیاره ده کومه جنۍ چې مړه شوې ده او یو جادویي کتاب ورسره دی کرنل زه غواړم چې دغه جنۍ سره ملاقات وکړي او ایبیګل راشي او دې ته کیسه وکړي چې څنګه یو بوډا سړي ماته کیسه کړې وه چې یو زخمي جنۍ راغلې وه او له هغې په لاس کې یو کتاب هم و او بیا ایبیګل غواړي چې دغه خبر په بدلې باندې دې ته هغه انعام هم ومیلاو شي خو دغه جنرل راپاڅېږي او چاړه روکاږي او دغه جنۍ په خېټه کې ومنډي او دا جنۍ ته کې مړه کړي بل څنګه کې موږ هغه جاپاني فوجیان ګورو چې دغه بوډا سړي پکې دکان کې راغلی وي او دلته کې دا بوډا سړی بېهوشه کړي د بل فوجي ته وایي چې راځه چې دغه سړی هډکواټر ته بوځو او دغه ټول دکان ته اور لګوه چې دا هر څه دلته کې ختم شي دغه فوجي همداسې کولو والا وي دا پټرول راولي او په دغه دکان کې اچوي خو شاته نه بیا روبرټ راشي او یو ډنډه راولي او دغه فوجي په سر باندې یو غوزار ورته ورکړي بوټ هغه دوه ګوډیانو سره یو ځای کېږي او ورته وایي چې لاړ شو او هغه بوډا سړی په هډکواټر کې رابچ کړو بل څنګه کې موږ هغه کرنل ګورو چې دا بوډا سړی رانیولی وي او هغې معنی تشدد کوي او هغه وخي او له هغه کتاب باره کې دې تپوس هم کوي په شروع کې خو دا بوډا خوله نه کولاوه خو لږ ساعت پس چې کرنل کله دې ته ووایي چې زه به ستا یو اخپه ماته کړمه نو دا بوډا سړی ویرېږي او دې ته کیسه شروع کړي چې یوه شپه یو زخمي جنۍ راغلې وه زما کور ته او له هغې په لاس کې یو کتاب و خو په دغه دوران کې دا جنۍ مړه شوه او هغه کتاب یې ما ته په لاس کې راکړو دغه کرنل یې بوډا ته ووایي چې په هغه کتاب کې خو څه بم جوړولو فارموله نه بلکې یو عام کتاب دی او یوسف نومي سړي هغه لیکلی دی او په هغې کې له جادوګرۍ خبرې لیکلې شوي دي په هغې کې ته یو مړ انسان هم ژوندی کولی شي او ته که وغواړې نو ټول عمر پورې ژوندی اوسېدی شي خبرو باره کې خو بوډا ته پیرنه هم پته وه او هغې نه غوښتو چې دا ټولې خبرې دې کرنل ته وکړي او هغه راپاڅېږي بیا ما مړ کړي او دا هم ورته ونه وایي چې ما پیرنه یې 3 ګوډیانې را ژوندې کړي دي بل سین کې موږ هغه 3 ګوډیانې ګورو چې دغه هډکواټر ته راغلي وي بیا موږ یو فوجي وګورو چې هلته کې دغه ګوډیانې وګوري خو شاته نه بیا یو ګوډی راشي او هغې په لاس کې چاړوي او د دې مرۍ کټ کړي او دا فوجي مړ کړي بله ګوډۍ لاړ شي له کرنل په افیس کې کوم ځای کې چې یو میجر ناست وي دغه میجر چې کله دا ګوډۍ وګوري هغه ډېر زیات ویرېږي او په دې باندې ډز وکړي خو دغه ګوډۍ په ډز ونه لګي بلکې هلته نه ترې وتښتېږي او روبوټ غټه ګوډۍ راشي او دغه میجر هم دلته کې مړ کړي هغې نه پس درې وړه ګوډیانې هغه کمرې ته ځي کوم کمرې کې چې بوډا ناست وي کوم ځای کې چې کرنل یو تومانچه راخلي او دغه بوډا سړی مړ کولو والا وي نه بل چې هغه بوډا سړی دا مړ کې شاته نه بیا روبرټ راشي او د دې په خپه باندې حمله وکړي کله چې دغه کرنل دا 3 ګوډیانې وګوري هغه ډېر زیات ویرېږي دا 3 وړه ګوډیانې یو ځای شي او په چاقوانو باندې دغه کرنل وخي په دغه حال باندې دا بوډا سړی ډېر زیات خوشحاله شي چې زما 3 ماشومانان راغی او زما زندگی بچ کا دغه کرنل چې کله دا ګوډیانې وګوري نو دې ته پته ولګي چې زه به اوس دلته کې ژوندی نه بچ کېږم او بیا هغه جاړي او دې ګوډیانو ته وایي چې ما مړ کړئ او روبرټ نومي هغه ګوډۍ تومانچه اوچته کړي او دا کرنل شوټ کړي او دلته کې دا کرنل مړ شي دا هر څه له هغه بد کارونو سیله وه چې دغه کرنل ته میراث شوه بیا دا 3 وړه ګوډیانې ځي او دغه بوډا ته نږدې راځي خو دا بوډا هم ډېر زیات زخمي شوی وي او هغې ته پته ولګي چې زه به هم اوس مړ نه شم
دغه شانتي دا بوډا دلته کې مرشي دا درې مړه ګوډیانې ډېرې زیاتې خفه شي خو بیا هلته کې یوسې بدنومي ګوډۍ راپاسي او هغه کتاب راخلي او په هغې کې جادو منتر شروع کوي چې دغه بوډا سړی را ژوندی کړي او لږ ساعت پس دا بوډا سړی را ژوندی هم شي او دا بوډا سړی په عجیبه طریقه کې په خندا هم شي دې سره دا درې ګوډیانې هم ډېرې زیاتې خوشحاله شي اخري سین کې موږ دا بوډا سړی ګورو چې یو ځای کې ناست وي او په یو صندوق کې دا درې مړه ګوډیانې ایښولې وي او چرته کې روان وي